زور ته پیسې ولا ورکه ورکه د بینظیر پیسې دي، نو مالدار به په ځان کښې کاډ ورومندي او پیسې به را وباسي، او غریب ته به وایي نشته، خو ښځه هم نشته ومنډمه، دا خو د څه را سړي زامن دي نه. مې د نن نه پس په دې بدخې ده کښې دغه مې ولیده که نه، چې چا سره زیادۍ کېدو بریدالیو والا سهار مې وایه خو ملګري دي، خو چې دا لیو والا وغیمه دې ځمکې ته راوبغومه دوی ښځې وغیم سره دوی د سړي زامن دي نه، هلکه په موټر سایکل به سړی روان وي، ښځه دې وغیم هلمټ دې نشته پرچه ورکړي پته نه وي چې په ښځه یې کم سر اچولی دي، پته نه لګي چې سي چړي کړی دي. او ډاکټرانو سره دې خدای ښه وکړي، خو دوی هم ښځه پوه شي دي د دغه نه ډېر غني ډېرې پرتې کې دا بیا اورې دېنهتیاړي نن سبا په 500 روپۍ پیسه دي، خدای هم غټه تا خو وله نه اپرېشن کوې نه څه کوې، خو معاینه نه کوه وله که نه نو او دا زه به وله په ښځو خر واچوم نه دې مالدارانو ده انور له خو مې دغه دی که هغه ته څه نه ویم یاره څه دي دي اخو مې ګاونډي دي انور دي ګاونډي دي او که نه یاره هغه خو مې پته نه لګي چې څه دي، خدای دې د دوکان نه وزګار کړي په 5 منټه به بسیر ته ځمه او دلته به ناستې په پته نه چې په بسیره کښې څه کوي، د ماسخوتنه پورې را شي ناستې بیا مې نن ګاډي دې انجن کو نن مې دغه کو او سودا وکیل ته ناست یمه، خدای دې د وکیل سره غر کوه بس انجیا چې بیا به در ځي یمه که نه ځایدو هغه خو یاره هغه پته نه چې چېرته تښتېدلی دي او څه نه هغه هم چېرته تښتېدلی دي او څه نه څنګه دی یاره هېڅ خبر ترې نه یمه ولې پته نه لګي نو څه نه دي څه نه دي هېڅ پته نه لګي نو او پلي عزیزو پلیعزیز خو دې خدای ده هغه ته تنه مې راته کېږي ما ته وایه ګولټېر سپي در کوم خدای دې د سپي سره غر کړه زه ورته یم راشه چې پوهې ځم پېښور ته چې سپي در زه وایدمه د سړي زوی انې بانې کښې او دا هم اېس نه دي پته نه چې د هم اېس خدای دې تباه کړي چې د کومې غوجل له راوتلې لکه خاني ګلو خدای دې خاني ګوت تباه کړي هغه خو بوجۍ غنم به له ویسم او یو ټیم غنم به را کړي خدای دې غر کړه ټی په ځان کښې منډې که څه پي کې لکه څه نه هغه پته نه لګي نو او چېرته تللی دی هېڅ ټې نه یم خبر ګار شپې وتې دي او هېڅ پته نه لګي چې چېرته تللی دي تا څه دی زما ګاونډي مور یې را ته وې وایه چېرته تللی وځو پسې چې لاړم او پسې پته نه لګي په ښځه یې چېرته دغه ته تللی دي خدای مې دې دا ګاونډي غر کړي انور هغه مې هم ګاونډي دي خو هغه مره څه دله غوندې دي او که نه یاره هغه انور محمد رحیم شال ده محمد رحیم خو په خوله رټونه وایي خدای دې دغه کښې په ګاډي کښې ورسره ناستم نو چې سکېډنې وکړو په خوله رټونه والا پته نه لګي چې په دې ګاډي کښې ایرن خراب شوی و یا دغ شوی و الله دې په دی چا کوترې مې څنګه دي د باز جوړه مې را وړله اسمانونه ور کېږي خو دا سنګره مې ول نه دي پرېښي دغه نه دي خاصي و امین دی کوترې ورکړې بیا ورته ویله سېټ سره نو خدای دې سېټ پکوله خوني کړي نو هغه د چېرته کوترې